شعر دی وایي شیرابه مې تر خولې درته وتله ځواني مرګه، شیرابه مې تر خولې درته وتله ځواني مرګه، څه زما له وجې مړ سولې څه خپله ځواني مرګه. او نه چا باندې راخور سوې نه د چا د سر سایه سوې، نه چا باندې راخور سوې نه د چا د سر سایه سوې، و خاورو ته مې یوړلې وربله ځواني مرګه. او شیراوي خوږې نه وي مګر دا شیرا خوږه وه، شیراوي خوږې نه وي مګر دا شیرا خوږه وه، چې کله به مورکۍ راته ویله ځواني مرګه. او ارشاد چې به جالبې د تیر ژوند کړلې وریادې، ارشاد چې به جالبې د تیر ژوند کړلې وریادې، هغې به په خندا غبرګه کړه ځغله ځواني مرګه. بل غزل دی عادل صاحب وایي هغه زما د بېوسۍ په نصیبه خفه و، هغه زما د بېوسۍ په نصیبه خفه و، هغه خفه نه ښکارېدلو خو خفه خفه و. او چا چې زما پر پرهرونو باندې مالګې شیندې، چا چې زما پر پرهرونو باندې مالګې شیندې، د خدای کارونه دي نن زما پر درد هغه خفه و. او زما د مرګ اعلان چې اوس جانان هم وویل، زما د مرګ اعلان چې اوس جانان هم وویل، ښه دی چې مړ سو لیونی به همیشه خفه و. او په نازل سوو کتابونو باندې لوړه کوم، ارشاد تا پسې مې ځان خفه و، زړه خفه و.